أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د کلي په ثقافت باندې یو نظم ما لیکلی دی چې عنوان یې دی کچه غرمه. کوستا یا چې د زړه سره نو یو ځل کچه غرمه وه، زه درغلی وم تپوس لا ستا د پلار په سټ دانه وه، ما راوړې ځلوبۍ وې هم مې تا له پتیسه وه، او ستا په لاسو کې ګجرې وې تا مږلې دنداسه وه، ستا په خپو باندې پڼې وې ستا ګلداره لوپټه وه، او ما تیلې ټوپۍ په سر وه د پاپلین زما جوړه وه، او پنجدارې مې سپلۍ وې برېت مې سم د مار چجه وه، او ستا د پلار نه اخوا کټ کې یو بوډۍ ښځه پرته وه، او تا وې دا مې د مور نیا ده او هم ړنده وه هم کڼه وه، هم شملو باندې لګیا وه هم خرابه یې سینه وه، او مور ته پلې د سپیا کې په تپاڼو کې اخته وه، او په یو زوړ خورین کنډول کې ګوډو چای ماته پرته وه، په یو زوړ خورین کنډول کې ګوډه چای ماته پرته وه، په سوچه غوړو کې ماله تا پخ کړې پراټه وه، او په یو لوښي کې پیره وې بل کې کوچو یو پیړه وه، او هم د انډې وې یشولې د هغې څومره مزه وه، هم د انډې وې یشولې د هغې څومره مزه وه، او تناره سره په خوا کې د څپیاکو ګواټه وه، په ګډونج تناره سره په خوا کې د څپیاکو ګواټه وه، په ګډونج 5 منګي وو او قلفي په دونکاچه وه، د کوټو مخې ته ستاسو یوه غټه برنډه وه، پکې جالې د مرغو وې او پیشو پکې اوده وه، ستاسو سپي ورته څه نه وې د هغه سره یې خوږه وه، او د نختر د تختو جوړه ستاسو غټه دروازه وه، او ورته مخې ته ځوړنده یو زړه غوندې پرده وه، او دروازې سره پیوسته د څاروو غټه کوټه وه، دروازې سره پیوسته د څاروو غټه کوټه وه، ورته لږه فاصله کې د دانو غټه خمبه وه، او ټانګر نمر ته غوړېدلې وړه خور دې په کوټه وه، بار دیوال سر د بوسو یوه غټه بوساړه وه، او وشوتل پیشکو وهلې رور د کړي بوتاوه وه، یو بانګي په بلې بانګ وې چې په سر یې قرقره وه، او کشمالي د کوی په غاړه څومره ښکلې نظاره وه، کشمالي د کوی په غاړه څومره ښکلې نظاره وه، پکې چرګې چې چړچق کو بچي سمه یو پجه وه، او مونږ خبرې چې کولې ښه پوهېدم مور دې غوسه وه، مونږ خبرې چې کولې ښه پوهېدم مور دې غوسه وه، خو ویلې یې څه نه شو زموږ ژبې چې رشته وه، او پلار دې څه ساده سړی و شروع کړې قلوله وه، پلار دې څه ساده سړی و شروع کړې قلوله وه، او قاضي څومره ښکلی وخت و څومره ښکلې زمانه. بې احساسه مړ ضمیر د انصاف لوی د وګیر، د یار حسن په مثال لکه پنګه د فقیر، بې احساسه مړ ضمیر د انصاف لوی د وګیر، د یار حسن په مثال لکه پنګه د فقیر، ته هوښیار کو زه کمقل ستا مرید دې زما پیر، وړاندې ویړ د جون میدان خو په خپو کې مې زنځیر، د فیرزو نه دې قربان بس حلوا فیرني او کیر، د فیرزو نه دې قربان بس حلوا فیرني او کیر، زه خالي لاسونه ناست یار په هر څه دا وګیر، د سکون صبر خاوند امیرانو کې امیر، د سکون صبر خاوند امیرانو کې امیر، ته رشې د پاسه ناست زه کچکول په لاس سوالګیر، او د عاشق په نصیبه وي تل سرتوره باندې ویره، دا زه څومره نصیبدار یم ستا غمونه مې جاګیر، ستا خبرو کې جادو دی او ستا کتلو کې تاثیر، د انا په خول کې ګیر یې ته د خپل خواهش اسیر، او ستا دا واړې اداګانې بې مثاله بې نظیر، ته د ښکلو په حلقه کې بې نیازه هواګیر، قاضي رنګ په دعاګانو ملنګانو پیر فقیر، په ټوقو کې موکه یې راکړه غر ته اوښې جولم دیکه یې راکړه، په ټوقو کې موکه یې راکړه غر ته اوښې جولم دیکه یې راکړه، کورسۍ یې واغېسته تخته یې راکړه، خواږه یې کتل خواږه یې کول پیکه یې راکړه، او ریخم یې واغېستل سیکه یې راکړه،
ریخم یې واغېستل سیکه یې راکړه تال یې قبضه کړو ټول ټیکه یې راکړه ریخم یې واغېستل سیکه یې راکړه تال یې قبضه کړو ټول ټیکه یې راکړه وی اوس چرګان چړه چوکه یې راکړه او ماله پیزوان راوړه ټیکه یې راکړه ماله پیزوان راوړه ټیکه یې راکړه زما خپل ځان دی هغه ټیکه یې راکړه زما خپل ځان دی هغه ټیکه یې راکړه او مغز هغه واغېسته او چلکه یې راکړه مغز هغه واغېسته چلکه یې راکړه د خپل عادت مطابق جټکه یې راکړه د خپل عادت مطابق جټکه یې راکړه او قاضي ادبار کې دوکه یې راکړه